اول د دې خبرې جواب واخله چې تاسو دا د ډیر وخت نه د استاد شیخ رحم الله قانم په شیخ نیلوی صاحب باندې دروغ ویلیو دا دروغ تا وسموي او دا د غالبا د یو سلور 15 کالو نه شروع کړی دي او د دې د ان شاء الله زوس خلم اتوم او بندوم د لچاینده کې بیا بل چاته داسې نه وي دا مجموعه رسائل د ګوره ورته دا کتاب د کتل دا به وګوري دا څوک دی دا شیخ نیلوی صاحب دی شیخ نیلوی صاحب سے لیکي ګوره وہ موت سے وصف رسالت زائل نہیں ہوتی اللہ بندہ گورا ہوئے فرقہ کرامیہ کا عقیدہ تھا کہ انبیاء علیہ السلام وفات کے بعد ساتھ ہی ان کے وصف نبوت و رسالت العیاذ باللہ زائل ہو جاتی ہے دیوی جنابانو دا کرامیہ عقیدہ دا کما پر پڑا چی پیش کے دا کرامیہ دا پا شیخ نیلوی سے بانے متڑا دا خبر زمان وورا مخامخ مفتی صاحبوں دا نہ کتابون حوالے میں راولی دا صرف دا شیخ سرفراز صفدر نواخلا دیوی پا برزخ کی احوال اولا پر روح ماننے تاریکی برزخ کی احوال اولا پر روح ماننے تاریکی زویم تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جسم تا طبعان نبی وے تا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم روح تا اصلا نبی وے دا لوی گستاخ دے چی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جسم تا طبعان نبی وے او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا جسم باندے دا طبعان نبی اطلاق کئی که آلتا کے پتوہ پیش کے دا پتوہ بدل تا پتا مانے واپس در چسپانی دا ولا نئی خبر واخلا دیمه دی وای د کوترو په شان سترګې زره د دانش مفتی صاحب داسې خبرې را لراځي خو په کار دا چې ما ګډې وډې ویلې ځکه چې مونږ کشران یو تاخی خبرې کولې خو ته سره د مشرۍ مونږ کشران یو مونږ ښه سلوک کوو ښه رویه کوو ښه الفاظ استعمالو ته هغه کږې وږې خبرې شروع کړي که اوس مې شروع کړې بیا به داسې خفوي چې بیا به دې دا شاګردان هم خفوي ته به هم خفوي خو زه درته وایم چې په داسې خبرو باندې راشي چې علمي دایره کې دننه یو بل له جواب وکړو نه دا چې د یو بل بېعزتي وکړو نه هغه په خپل ټیم کې بیا خپل ټیم کې به بیا وکي خپل ټیم کې به وکي وس ګوره بیا دی وای کنه وای چې کله دا جسم نه هله جسم مثالی اوس د تا ته ویم دی خو دا زما سره براهین قاطعه ده براهین قاطعه کې د زدا خیم چې د انبیاو دا جسم عنصری او دا اجسام عنصری موجود بیا ورلم دی جسم مثالی منل دي وخم درته دا ګوره زما سره دا کتاب دی براهین قاطعه 305 صفحہ کی لکھی وہ حضرت ادریس علیہ السلام 5ویں آسمان اور حضرت ہارون علیہ السلام 6 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام 7ویں آسمان میں جنابانو پا آخرے کی لکھی وہ جنابانو 206 صفحہ کی وہی بصورت اجسام متمثل شدہ وہ جنابانو دا وہی پا جسم مثالی سر راگلیو دا سوک دے براہین قاطعہ وزدیخو گورداز ماسر تحفت المنعم دے مولانا فضل محمد یوسف سے دا استاد الحدیث دے جامعۃ العلوم الاسلامیہ بنور ٹاؤن پر تحفت المنعم کی دے لکھی گور جی پری کی لکھی جنابانو وہی کسی خاص جگہ میں تشریف لائے ہے چکی معراج پشوا کی اجسام مثالیہ کے ساتھ وہی اجسام مثالیہ سرا دا موسیٰ علیہ السلام جسم موجود کا نو دا عیسیٰ علیہ السلام جسم موجود کا نا عیسیٰ علیہ السلام خدا خیر او دارنگ ادریس علیہ السلام او بیا دا غی سر ابراہیم علیہ السلام آدم علیہ السلام دی وی اغی جسمونه موجودو دا غی باوجود اجسام مثالیه راغلیو د دې خبرې جواب درته ملاو شو بل خبر زدا کوم تا چې دا کوم آیت کریمه وي د دین دی علماء جسم مثالی ثابت کړي ز اول داخم دا تحقیق المتین ساده مشر کتاب دې سوی دی کی لکھی وہی جسم بعض خلق کوئی اس جسم کے بدلے میں جنت میں اور جسم ملتا ہے لانگی لکھی یہ عقیدہ ان منکرین حیات و معتزلہ کا واضح طور پر قرآن حدیث کا مخالف ہے دا عقیدہ دا قرآن حدیث مخالف دا تحقیق المتین سادہ مشر کتاب دے زدر توسم دا شیخ ادریسی کان دہلوی سے دا کتاب چے دے پیش کو دا معارف القرآن دے دی کی لکھی بظاہر وجہ یہ ہے کہ شہید نے عبد بدن کو خدا کی راہ میں قربان کیا اللہ تعالیٰ نے اس بدن عنصری کی بدلہ میں ایک دوسرا بدن عنصری ان کو دیا دا بیا ځان به په خپل ټرن کې دا بدل زدر کم ځان لې وایا زما ټرن کې هر خبرې کې د وخت نه دي دا شی سٹارټ کړی دی مړه دا ګوره دا تفسیر عزیزی دی پوره عبارت دی دا غوونه صفائی پکار دا تفسیر عزیزی دی شاه عبد العزیز صاحب سوی دی خو ګوره دی کې لیکي ان کے تلذذ کا اس بدن ظاہری سے متعلق نہیں وای دا د ظاہری بدن سره نه دی په دې بل صفحه کې لیکي جنابانو اور جزا موافق عمل کی ہوتی ہے اس لیے عمل جان نثار کے موجب جدائی بدن ہوا سبب عطائی بدن ہو جاتا ہے بدلے اس بدن کے یہ زندگی اور یہ بدن کی جزا ان کی عمل ہے خپل بدن قربان کو اللہ والا بل بدن ور کو شاہ عبد العزیز سے محدث دہلوی دے جسم مثالی ثابت ہے او د دې مولانا مشر سوی وای دا جنابانو دا د معتزله موقف دی او دا خبر استاد مشر شیخ سرفراز صفدرم لیکلی را سب 66 کې دیوی جنابانو
سب 66 کې دی لیکي وای جنابانو دا عقیده دا جنابانو عبارت ته ګورم ته په دغه کې ویلو په یاد روح مناظره کې معتزله وغیرہ باطل فرقوں نے اس لیے آیات جسم عنصری سے متعلق نہیں بلکہ روح جسدی مثالی سے وابستہ ہے اور یہی نظریہ جناب نیلوی صاحب کے وہ جنابانو د جسم مثالی نظریہ دا نیلوی صاحب دا اول عبارت ته وکینه مې کې عبارت پرې خو مولانا صاحب دا زمون خبر باندې بګوره خرابې نه راولي خبرو ته وګیږي ګوره ورته دا پدې کې وای معتزله وغیرہ باطل فرقوں نے ټول عبارت د تزکنه ټیم را لزای کوي وای د معتزله دا موقف دی چې د شهید د پاره جسم مثالی مني شهید د پاره جسم مثالی مني او زدر تخیمه دا شیخ قاسم نانوتوی صاحب دی د څه فرمایي وای جنابانو ان کی حیات جسمانی بوجہ تعلق جسم دنیا نہیں شیخ قاسم سے وای د شهید د جسم سره تعلق نشتا بلکہ اجسام جثہ سے ان کا ارواح تعلق پیدا ہوا دا یو عبارت شو دا زمان سر بیا دا کتاب دے آب حیات دے پدی کی دیلی کی گورا وہی ارواح شہداء کو ان ابدان کے ساتھ تعلق باقی نہیں رہتا نہ ارواح مومنین کی بیالان دیلی کی شہداء کی ارواح کو تو اور ابدان کے ساتھ تعلق پیدا ہو جاتا ہے دامی در تو خود لو دام مشر دی وی دا دا معتزله موقف دی ستا شیخ سربراز صفدر شیخ قاسم صاحب تا معتزلی ویلے دی او ستا شیخ چرے دی شاہ عبدالعزیز صاحب تا معتزلی ویلے دی او ستا دی شیخ تفسیر مظہری والا مصنف تا معتزلی ویلے دی روح المانی والا مصنف علامہ علوسی صاحب تا معتزلی ویلے دی کہ کلم مقرر بے در تا پیش کن کا مطالبہ دی کولا دا دینا میں مخ کی ٹرن کی حوالہ پیش کرے و قاری طیب سے محتمم دارالعلوم دیوبند د شهید د پاره جسم مثالی منی ستا مشر ور باندې ټاپه ولګولا دی بل ور باندې چې یو شان ټاپه د ور باندې بل شان ټاپه ولګولا دا خو یو خبره شو بیا دویمه خبره زدا کوم دی بیا وای دی کاسي سفیغه چیرې د دې څه قسمه تعارض نشته ما وی دی وای چې روح په جسم کې دنه نه منل دا توهین دی دا توهین دی او بیا مې درته وی چې دی روح په جسم کې دنه نه مني دا توهین دل دی کنه دی څنګه به لګويږي مولانا دویمه خبره دا کوم دا زمان سره بل ساده کتاب دے 67 صفحه دا وګوره دا عبارت وګوره پدې کې دی لیکي دا مسلک المنصور دے جواب کا خلاصہ یہ ہے کہ وہی جلی و مطلوم ہے بل احیاء اور وہی خفی وغیرہ مطلوم ہے فتعاد روح فی جسدی آیا ہے جس سے ان کی حیات ثابت ہے پدې کې دی لیکي بزرگانو وہی په قران کې بل احیاء اور راغلی تاسو ما توجه کوی اغي ځان خپل خبرې وکړي په قران کې راغلی بل احیاء وی په حدیث کې راغلی دی فتعاد روح فی جسده دستا مشر وی نو د شهید جسم کې دنه روح ومنو وز دې ما ته جنابانو تعلق جدا شی دی مشر دی وی تعلق د مسود د تطبیق د پر راغلی ته تعلق او دخول روح یو شی ګرځي ستا اصلي موقف دا د روح په جسم کې دنه د نه نشي ثابتوله زما موقف دا د روح په جسم کې دنه ما ته موقف وایا دا مې درته دی نه وې کنه ګوره ہر فرد بشمول انبیاء علیہ السلام پر ورود موت پر حق ہے بیاسنے کی کہ ان کی ارواح نکالی جاتی ہے اور قیامت سے پہلے عادتاً بدن کی طرف نہیں لوٹائی جاتی پر جسم کی دنن روح نہیں دا زمان موقف دے روح پر جسم کی دنن منل سادہ مشر وی مفتی پرید وی دا دنیاوی جون دے زویم دا دنیاوی جون تقائل استا مشر قائل لے جواب نشی کولے دا خنداگانو شینے دے جواب را لرا کئی وز بلا خبر کوما بلا خبر دادا تا چې دا کوم آیت کریمه وی اول وخت کې دا زما موقف هم دا دی چې روح په جسم کې دنه نه نه د مر پوخ کې د انسان نه روح وزي اگر تم زما سره منی اگر کوم مشرانو دی ور باندې ټاپه لګولې دا بیا زویم روح په جسم کې دنه نه نه ما وستا مشر روح په جسم کې دنه نه مل دنیوي ژوند منلی ما ثابت کستا مشران دنیوي ژوند منی زویم روح په جسم کې دنه نه نه دی اوس دا غي د پاره د آیات ساته زما سره دلایل دي اول قرآن مجید کم آیت چې تاویل استا سره بالکل دلیل نه جوړیږي الله تعالی لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات مرګ میت ورته مویا بل ذکر لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم جندید عند ربهم لفظ عند مبهم د ګور دریم لفظ عند مبهم د دې تعین مو په باب د شهادت کې کو بی بی اسیه رضی الله عنها هغه چې کله شهید کېږي څه فرمایي رب ابن لي عندك الله تعالی مال جوړ کې خپل خوا کې بیتن کور د عند تفسیر کو فی الجنه بیا بل ایت چې مونږ ګورو د شهید بارک الله تعالی فرمایي حبیب نجار قیل ادخل الجنه دا هغه حیات دی دا څنګه حیات دی بل انداز ته ګوره سلور دلایلونه دا موقف چې دی زتا د ثابتوم تلول راکړه د تفسیر معرف القرآن د متشفی سره سرک الله سم جدرا خی دی خو ګوره جی پدې کې دا دغه راکړه
دې کې لیکي قیل ادخل الجنه و د دې نه معلومه شو حبیب نجار روح د مرګ سره جنت ته داخل شو روح جسم نه وتلی دی جنت ته تللی زما دلیل ستانه دی ان شاء الله بل ټرن کې بیا ګوري بسم الله الرحمن الرحیم وحدان صاحب سلور ټرن والا یقینو که تر اوسه پورې عقیدې له نه راځي کله یادې روح لځي کله تعلق روح لځي کله یو شی لځ کله صرف کله حیات شهدا ته چکرې لګي موضوع له نه راځي او تر اخره به راځي هم نه ذکر حیات النبي سلام په باب کې دیو دغه سي تخت لکه څنګه شیطان تختی ما ته وي تیز خبره کې ما وخت تشبیه ورلله چې کوتر سترګې پټي کې ځان ننګار کې وي پښو مان پښو هم دا خیال کوي چې زمام زم نه عملي زم نه نوا خپل ځان په دې باندې پټي نو دلته مونږ ما تشبیه وکړه ته په دې باندې ولې غوسه کې ما غلط خبره دلته نه کړې دویم نمبر مامونی صاحب ته ویل ډېر قاری طیب صاحب مولا محترم دارالعلوم دیوبند نه وتختیرو شیخ غلام الله خان صاحب مشران نه وتختیرو مصطفی امیر نه وتختیرو باقي ما ورته خبرې وکړې هغوی ته به ویل چې دا زما عقیده به مناظرې ته ټولو نه وتختی هر خبره زما نظر انداز کې بیا ورته ما ویل ته صرف روح نه بګړي دی بل یو مونی صاحب ولا ورکو مونی صاحب دا ګوره دا مجموعه الصفاتن میں تنبیہ روح مع الجسد ہی کو نبی کہنا غلط ہے تنبیہ وی چا قول نه نقل کړي تو ول سترګې پټې خپل مشر کفر خبري ثابتول لپاره دا په سبن من نن مې باندې وی مولوی صاحب وی نبوت در اصل روح کی صفت روح مال جس کی کدار مت فائدہ قائمه خپل عقیده قرآن او حدیث نه ثابتول غواړي د خپل کفر عقیده نه توبه واسه مشران غلط تعویلات مکوې د الله بندګانو بے پاکستان شپېلې کو وی الکا وی روح مورتل تغور سره د مر قائل نه دا دریم ځل ورته ما پیغور ورکوم په خاموش کیږي پیغور در کومه په خاموش کیږي اگر سماون متاغون ته کیسه زونه هضم کوي او به خپل فتح حساب یې غیره بیا وی ما چې ورته ویل چې دی جسم نه بهتر جسم الکه جسد عنصر نه بهتر جسم بل کېده شي دا ګستاخی عقیده پنځپیرانو نه ده او د نبی له صلوات و سلام در بهرحال د راځي مخ کې وی په برزخ کې احوال بدلیږي تبن پلان کې مناسب ګوره الت اصل حیات چې روح اصل وی جسم داغي تابع پدې کې اصل تبع د نبوت په حواله سره نه د حیات په حواله سره ده الته خبره د حیات خبره کې چې اصل کم دی تبع کم دی تا نبوت را واغستو اصل فرد پاکي نو قیاسونه دي دلته شروع کړل دریم نمبر د بیا د انوار ساتي عبارت را واغستو هغه په چا باندې براهین باندې ورته پو بیا مخ کې وای استا ایتون جسدی ملاوز ما ورته ویل چې قرآن د نص نه ثابتېږي د قرآن د نص په مقابله کې د مولا عبارت هم نیم نقل کوي بیا وای د کاندهلوي عبارت دغه کاندهلوي عبارت زورته پوره وایي وای نه پوره نه وایم کاندهلوي وای دا جسد نه دا ول سوارلی د عبارت د الله بنده وای ته ول قسم دې هر عبارت کې درو وای هر عبارت کې درو ځکه صرف د عبارت وضاحت کوم ټول مناظره ټیم او په دغه سپلی کې د جمهور مسلک دار د شهدا وایات جسمانی دي ته ولې هغه نظر انداز کې ولې هغه پټه بیر دې نه پس د بیر دې نه پس او دا کتاب واغستو واپس راکو هغه پنځپیرانو په شانتي پیزان د غیر مخلدو په شانتي پیزان غلې کو ما ورته ویل شهید زنده نبی زنده نه پاکستان به ورکه سترګې په کولاو شي بیا راغینه پس وای تاسو لږ توجه وکړئ بیر زورته می عبارت پوره وایا وای ټیم نشته او تشریحات د خپل طرف نه کوي عبارت نه وي د استاد جلله بیا ما ته وای دغه نه مخکې راځي ما ورته تسکین سودو ما ورته شیخ سرور خان صاحب د المسلک المنصور او تسکین الاسکیا کې ستزاد نشته یو د مرګ معنی کې دنیا کې مر راغ روح د جسم نه جدا شو تعلق ختم شو دویم معنی کوي په برزخی ژوند کې روح د جسم سره یو ځای شو تعلق راغی یا دخول راغی اگر کیفیت او اختلاف د روح په برزخ کې پر روح جسم کې دن نه دی یا د روح د جسم سره تعلق د اگر کیفیت او اختلاف د مولوی صاحب دي چې موږ ډوډا دنیوي او برزخی کې فرق د مخ کې مرته ویل کې بنه پويږي استجالت دي به زماره دلیل نه جواب سکی وعند ربهم راغله دي و د عند ربهم معلومی کې د الله سره ژوند دي وایا ان الدين عند الاسلام د پنځپیرانو سره دین نشته ځکه دین د اسلام د الله سره دی ځکه عند لفظ راغله دي بیا وای الله حاضر ناظر ولې تنه منی نن دا غینه منکر شي درسونه کې چغي ورن دا کې دینه متخدي دریم نمبر مولوی صاحب د عند تعلق د یرزقون سره د احیاء سره نه د مولوی صاحب دام غلط بیانې مکوا بهرحال ماره مولوی صاحب نه مطالبه کړي او عقیده راکړه عقیده را نکړه ما ورته جواب دا ورکړه را نکړه ان شاء الله د مناظره تر اخره پورې پیشن ګوي کوم نه به راکې موضوع له بنه راځي په یادې روغ زه فتا سره مناظره شوی و ستا زورو ستا خوښ په هیته نبی مناظره کوي هیته نبی نه راځي په یادې رو چلےږي څلورم نمبر دلیل پیش کوم زره قران مجید د آیات نه مخکې ما پیش له صحابو نه تفسیر پیش کو ما ورته چې عمر فاروق رضی الله عنه تخیری کړی دی باقي باندې خاموش شو دا زما سره څلورم نمبر دلیل لې
ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی فرمایي چې دوی په خپل ځانونو باندې ظلم کړو راغلی وې تا تفاستغفر الله د الله نه مغفرت بخنه وغوښتي وي واستغفر لهم الرسول بخنه وغوښتي وي دوی د بار رسول لوجد الله تواب الرحیم نو خامخ به منتبه دی الله تعالی توبه قبل انکه رحم کوونکې جمهور مفسرین او محدثین امت د دین استدلال کړی دی څنګه چې نبی علیہ السلام په ژوند کې نبی علیہ السلام تراتل د دعا درخواست کول دا مستحب دغه سي بعد الوفات روزي مبارک لره راتل د دعا درخواست کول دا مستحب دي زه پیروسته روایت پیش کوم د بدلیل حدیثی کې راځي ان شاء الله چې صحابي راځي بلال بن الحارث المزنی رضی الله تعالی هغه دعا درخواست کوي د عمر فاروق تایید ورته حاصلېږي اجماع صحابه کرامو په راځي نمبر کې روایت ورسته پیش کوم دویم نمبر دا مولوی صاحب زما سره دویم نمبر دلیل دی دغه دلاندې حضرت نانوتی صاحب رحم الله دې آیت نه استدلال کوي کابرین دیوبند بانی دے حدیث صفحہ نمبر 52 دے وہی ولو انہم اذ ظلموا دغیت کیوں کہ اس میں کسی کی تخصیص نہیں آپ کے ہم اثر ہو یا بات کی امت ہو اور تخصیص ہو تو کیوں کہ آپ کے وجودی تربیت تمام امت کے لیے یکساں رحمت ہے کہ پچھلے امتیوں کا آپ کی خدمت میں آنا اور استغفار کرنا اور کرانا جب ہی متصور ہے کہ آپ قبر میں زندہ ہو اگر اثر والا سره کے صحابہ سره واذا النبي اولانا اگے انکار لازم شنانوتی بابا وہی دغه نه مولوی معارف القرآن مفتی شفیع صاحب رحمہ صفحہ نمبر 517 کی وہی لیکن اس الفاظ کے عام ضابطہ نکل آیا کہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جائے اور آپ کے لیے دعائیں مغفرت اور آپ اس کے لیے دعائیں مغفرت کر دے اس کے مغفرت ضرور ہو جائیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری جیسے آپ کی دنیاوی حیات کے زمانے میں ہو سکتی تھی اس طرح آج بھی روز اقدس پر حاضری اس حکم میں ہے اور بیان در صحابہ کرام تفسیر پیش گئی دا دریم نمبر مولوی صاحب زما سره الہ سنن یوبل دیوبند عالم دے دا دې صفحہ نمبر دے مولوی صاحب 498 ولو انهم اذ ظلموا ردیلان دي لکی دیوی رسول والانبیاء احیاء فی خبر فثبت ان حکم الایت باق بعد وفاته صلی الله علیه وسلم فينبغي لمن ظلم نفسه ان يزور قبره ويستغفر الله عنده فيستغفر له الرسول دیوی حکم تر اوسه پورې باقی وې دا دیوبندیان ټول کافر استاد پنځ د قبر خواته راتلل د دعا درخواست کول پته نه لګی دی به اوس دې ستاویل کې دم چې مثال یو دم پر وپسیتللو قبر خواته راتلل ټول پاګی باندې پیش کول دا مولوی صاحب مخکې دلایل ته سم خو دلایل نو مخکې درته حدیثي دلایل نو درته مخکې دا وایي چې مولوی صاحب آیاتن سلور آیاتونو په دې باب کې ما پیش للا او د هر یو مې استدلال وکړو دا غینه پس حدیثو ته راځم خو د حدیثونو مخکې مولوی صاحب د یاد وساته د آیات النبی احادیث حد تواتر ته رسیدلې دي مخکې باندې په تواتر لفظي تواتر سلور اقسام بری د ځلیت کړي راغلي به ان شاء الله العزیز تواتر معنوي چې ورته ویل کی تواتر قدر مشترک چې ورته ویل کی د یو چیز نه یو معنی د بل قدر مشترک دا غینه یو مطلب معلومیږي متواتر ورته ویل کی او د متواترات منکر کافری اگر چې موږ درته کافر نه وایو موږ تعویل کوو موږ درته گمراه وایو دا غیر وجره دا واخله اول نمبر د الحاوی د امام سخاوی ابراهیم الله دی وای هو وسائر الانبیاء معلومه عندنا علما قطعا لما قام عندنا من الادله في ذلك وتواترت بالاخطار دی ټول انبیاء معلوم دي زموږ په نسبت په علم قطعي سره د وجره دینه چې په دې باب کې متواتر احادیث راغلي چې بیا خپل قبرونو کې ژوند دي دا دویم نمبر زما سره مولانا ادریس کاندلوی صاحب صفحہ نمبر 170 دیم لکی حیات انبیاء کے بارے میں احادیث درجے تواتر کو پہنچے لاندې دویم حوالہ اور احادیث متواترہ اس پر شاهد په حیات النبی صلی الله علیه وسلم درې حواله سلورم نمبر مولوی صاحب دا په متواتر احادیث باندې مستقل کتاب لیکل شوی دی لزم المتناصر دا په حدیث من الحدیث المتواتر صفحہ نمبر 126 کی لکی دیوی حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی قبری و سائر الانبیاء نبی علیہ السلام حیات ټول انبیاء معلوم دے زمون پنس پہل میں قطعی سر لما قامنا عندنا من الادله فی ذلك ذکر چې په دې باندې قطعی دلایل قائم دي وتواترت بالاخبار او په دې باندې متواتر احادیث راغلي دي مولوی صاحب متواترات منکر صحیح په خپل بزانو کوم لګوا دا مولوی صاحب زما سره مخ کې بل حواله په دې باندې متواترات باندې پیش کوم دا زما سره مولوی صاحب حواله د مخ کې په متواترات په باب کې دا برقات الصعود د امام سیوطی رحمه الله جلدو صفحه نمبر 572 کې هم دغه خبره لیکي چې احادیث د حیات الانبیاء حد تواتر ومنها مخالفه الاحاديث المتواتره الداله على حیات الانبیاء دیوی کر حیات النبی صلی الله علیه وسلم انکار کوي نو د حدیث متواتره نه انکار لازمیږي در مولانا ادریس کندلوی سے دریم ذیلی کی احادیث متواتره سے انبیاء کرام کی جو حیات ثابت ہے وہ حیات فی القبور ہے نہ کہ حیات فی السماوات حیات احادیث متواتره ونه چې کوم حیات ثابتې کړه په قبرونو کې اسمانونو کې نه ده به جسم مثالی او روحونو ته ویني شي دا مولوی صاحب سما سره بل په تواتر باندې عون المعبود صفحه نمبر 20 ومنها مخالفه الاحاديث المتواتره الداله على حیات الانبیاء وما خالف القران والسنه المتواتره وجبت دی وی مولوی صاحب کړه حیات النبی نه په قبرونو کې انکار کوي اجساد انصری سره د متواتر احادیث ور انکار کوي دا سبل الهدى والرشاد دی مولوی صاحب جلد نمبر 12 صفحه نمبر 355 کې دی لیکي دی وی هو وسائر الانبیاء معلومه عندنا علما قطعا لما قامنا عندنا من الادله في ذلك وتواتر بالاخبار مولوی صاحب دا حیات الانبیاء درې
رسالې د کراچۍ نه چاپ شوې د کراچۍ علماء ترجمه کړې ده دیم په دغه کې لیکي حضور صلی الله علیہ وسلم کی تواتر کے ساتھ یہ روایت ہے کہ انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہوتے ہیں اولان دی بیلی کی ہماری نزدیک علم قطعی یقینی کے حد تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبر میں اور تمام انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام اپنے قبروں میں زندہ ہے اس لیے کہ حیات انبیاء پر کافی در اور روایات متواتر موجود ہے دا مولوی صاحب اخیرنے حوالے دا پدی باب کی دا عقیدہ ہے تو نبی علماء بنوری ٹاؤن دیم صفحہ نمبر 486 کے لکھی دیوئی اور خام حیات بعد الوفات کا عقیدہ ضروریات دین اور مسلمات اسلام میں سے کتاب اللہ کی درج عنایت قطعی اور احادیث متواتر سے حیات قبر ثابت سے اور اس پر اجماع سے مولوی صاحب دا ایولس پدی باب کے معنی تواتر حوالے پیش لے وکې دی چې بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د لایت ابتدا وشي اول ګوره ته چې د شیخ نیلوی صاحب دا عبارت یادې دی کې وګوره د من وجه فرق بیانوي دیجیے تو گورا وہ اس اعتبار سے اس کو زندہ نہیں کہا جاتا شہداء پر زندوں کا اطلاق ہو سکتا ہے مگر انبیاء علیہ السلام پر زندوں کا اطلاق نہیں ہو سکتا اس لیے کہ انبیاء علیہ السلام کو ان کے وفات کے بعد کپڑوں سمیت غسل دیا گیا اور کفن دیا گیا اور ان کے ساتھ شہیدوں کا سابرتاؤ نہیں کیا گیا کہ بغیر غسل دے ان کی معصوم مطہر معطر مقدس اجساد طیبہ کو زیبتن کپڑوں کے ساتھ دفن کیا دا اللہ بندہ دا فرقونه بګله ګوره صرف پتو لزان مساته یو خبره دا تعالی درغله دویمه خبره دا د لک صبر تاوی لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي د دې آیت کریمه نه جواب دا دی ګوره ما تا ته استاد شپږو و علماء نه دا عبارت وخودو چې استاد مشرانو قول دا د روح په جسم کې دننه دی دا نشي ثابتولې دا یو سترګه به دی جاړي بل به دی خان دی ثابت به نه کې د بل مشر نه مې درته خودلی و هغه روح په جسم کې دننه منل دا دنیوي ژوند دی ماوي د دنیوي ژوند قائل روح په جسم کې دننه منی راته ثابت کا یا دې د مشرانو د غلطیا دا غي اقرار وکړي چې مشران می خطا شوی دي دویم بیا دی وی چې ولو انهم الظلمون انفسهم جاءوا کدی کوم زتا ته ویم تما ته دا خیر روح په جسم کې دننه دی روح په جسم کې دننه دا قول د دینه ما ته وخیا چې د دینه دا حیات ثابت شي مطلقاً حیات خبره مکوا بیا زه دا خبره کومه دی وی جنابانو چې دی عقیدې لنزي د سلور کتابونو نه مې خو د صفه خبره کوم روح د جسم نه وتلې دی د نبی صلی الله علیه وسلم او په جسم کې دننه نشته دا زما موقف دی ان شاء الله اوس به درته د دلایل په انبار کې ثابتوم او استاد مشرانو موقف دا روح په جسم کې دننه دی دا څومره دلایل چې دی یو دلیل نه دی اوسه پورې ثابت نه کړل چې د شهید روح په جسم کې دننه ای د نبی روح په جسم کې دننه ای دا راته نشي ثابتول د اخر پورې به ثابت نه کی او دا درته وایم د اخر پورې به زمستانه دا مطالبه چې مولانا روح په جسم کې دننه منی کنه کبه ته تعلق معلق باندې ځان وباسي زویم دا مشران اته نه مشران دي قرآن حدیث د دلایل په انبار کې د لنن غار ګرځوم بیا ځان چې صفای ګرځوا بل خبره دار دی وی چې قاری طیب سے د عقیدې نه وتختې دي څه شو هغه صلی عالم برزخ ما درته وی د قاری طیب سے په عقیدې باندې استام مشر پتو لګولې دا دی وی جسم مثالی شهید له ثابت دی او دا مشر دی وی د معتزله موقف دی دا غینه ته تختیدل استام مشر تختیدل دی زه د مشرانو دفاع کوم الحمدلله بل خبره دا چې دی خو ګوره د دین مې درته خودل ستا موقف دا د مشر دی وی د شهید روح په جسم کې دننه دی مولا دارته ثابت کا د دلایل په انبار کې به درته خم ان شاء الله چې ستا د دې مشر دا موقف غلط دی نن تخبل اصلي عقیده نشي خو دی ته د شهید روح په جسم کې دننه منی راشه دارته ثابت کا تش خندا باندې کار کېدل نو بیا په پورډریان چې داغي غټ مناظرینو بل خبره زدا کوم چې ته بیا وې جنابانو چې دا چې د مجموع رسائل کې د لیکلي د جسم نه انکار کولو د نبوت نه انکار کړل شوی دی دا وګوره بزرګانو سبق 11 کې لیکي فرقه کرامیہ کا عقیدہ تھا کہ انبیاء علیہ السلام کی وفات کے بعد ساتھ ہی ان کی وصف نبوت و رسالت بھی والعیاذ باللہ زائل ہو جائے گا دا اللہ بندہ دا العیاذ باللہ درته بسترګه باندې ناراضي دای په سبب 90 کې لیکلي سبب 95 کې لیکلي دی وی جنابانو ته ورکول دا ولا دا سبق 11 کې وګوره دا زما سره قائد اسلام دی دی کې جنابانو دی لیکي دی وی رول دی اصلن منو دا شیخ عبدالحق صاحب منل دی د الله بندا ما درته د اشاعت په کم موقع باندې رد کې زبې درته د علماء دیوبند نخم د اصل کې وکی دا وی پھر جب روح جسم سے بالکل الگ ہو گئی بیا لیکي وی په حدیث کې چې راځي چې دا جسم یو بل سره چې دی دا
دغه چې کله د قبر یو طرف بل طرف راشي پخته یو بل کې ننوځي دی وایي कि उनके कब्र की तंग और रस्सी होने से हमारी ये मुराद नहीं कि ये गड़ा जिसको जिसमें जिस्म छुपाया है वो जनाबान वो इदा रूह दे که دغه فتوا شیخ نیلوی صاحب ته راجع کېږي دا به د مشر د علمای دیوبند شیخ عبدالحق صاحب ته راجع کېږي ورنه یا د خپلو غلطو تاویلاتو نه توبه وباسه یا د مشران کافر کې. اوس زه دا خبره کوم دوی جنابانو چې دې کې دا لیکلي چې برزخ کې روح جسم کې دننه دا راته ثابت کړه د نبی صلی الله علیه وسلم په جسم کې روح دننه د یو دلیل نه راته ثابت کړه په دې ځای ته یو لفظ باندې یو لک روپۍ انعام در کوم. بل دا دی وای عقیده را نه کړه زه درته وایم زما موقف دی روح په جسم کې دننه د نبی نه دی او د نبی صلی الله علیه وسلم د جسم مبارک نه روح وتلی دی او ستا مشران وای روح په جسم کې دننه دی زه ستا سره په دې کې اختلاف لرم دا راته ثابت کړه زه خپل ثابتوم. بلې خبرې ته غوږ کېږده تا چې دا لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله د آیت ووایو دې آیت کریمه باره کې غوږ کېږده دې ما تو ان الدین عند الله الاسلام ما درته وی چې عند لفظ مبهم دی په باب د شهادت کې زه د عند ابهام رفع کوم ما درته وی هلته کې بیبي اسیس زباره سره راغلل رب ابن لي عندك بیتا فی الجنه عندك بیتا فی الجنه پوهېږې پې نه د الله بنده که پوهېدلی دی خندا په دې کې څه نه و. بیا زه خبره دا کوم ګوره دا ستا مشر دی دی خو ګوره دې کې ستا دا مشر هم وایي وایي د شهید دی جسم له چې دی مرګ راغلی او دا جسم ژوندی دی په دې کتاب کې ده وایي د شهید په جسم کې روح دننه دی. زه وایم دا تفسیر د قرآن کول تفسیر بالرای دی. نبی صلی الله علیه وسلم وایي من فسر القرآن برای فلیتبوأ مقعده من النار چا چې د قرآن تفسیر په خپل رای سره کو یا خبر دی انشاء د ځان له جهنم کې ټکانه جوړه کړه ستا د مشر دا تفسیر بالرای دی. زه ستاسو دا څومره افراد چې ناست یئ د یو تن نه چې دی د هر تن نه زما دا مطالبه ده چې تاسو ماته یو لفظ په قرآن حدیث کې دا وښیئ چې د دې آیت دا مطلب دی یا نبی فرمایلی یا د قرآن د آیت نه معلوم شوي یا صحابي فرمایلی چې د دې آیت مطلب دا چې قتل شي دا جسم او ژوندی به دا جسم وي. د الله نبی یو شان تفسیر کوي د الله بني ادمانو تاسو بل شان تفاسیر بیانوئ. دې خو ګوره دا زما سره آنکو کې ټنډک دی دې کې ستا دا مشر سوی دې خو ګوره वही कुरान करीम की सेहत की तफसीर जब बसनद सही जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो तो इसके मुकाबले में अगर कोई बड़ा से बड़ा मुफस्सिर कुछ भी कहे तो उसकी बात मरदूद होगी. वही ददी खबर रद्द उस गोरा जनाबानो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई जमा दलाइल तो गोरा सलूर दलाइल में हुई दा जमा पिंजम दलील जुड़ेगी जमा द मौक़िफ़ तायीद के इस्ताद मशर मसलक दा दे रूप जिस्म के दन न दे कद नबी द पारे प तरीक़े द इबारतुन नस ब्याहुम कद शहीद द पारे वे प तरीक़े द इबारतुन नस ब्याहुम कब तरीक़े द दलालतुन नस ब्याहुम स्ता मशरान रूप जिस्म के दन न मनी जदर तवस्वम दा जमा सर मुस्लिम शरीफ दे गवर तकेदा باب في بيان أن أرواح الشهداء أخيرا كوي عن مسروق قال سألنا عبد الله نازل آية ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون قال أما إن قد سألنا عن ذلك فقال أرواحهم في جوف طير خضر دي کې دې فرمایي مسروق تابعي وای ما د عبد الله بن مسعود صاحب نه تاسو کو چې د دې آیت څه مطلب دی دای ونوي جنابانو چې دا مليان وای چې دا جسم ژوندې دی دا جسم مړ شوی دا ژوندې دا مطلب ورته نه دی بیان کړي څورته وای ما تاسو کو د عبد الله بن مسعود صاحب د دې آیت څه مطلب دی عبد الله بن مسعود سے ورته وای موږ د دې تاسو کړو د دې مطلب دا د دې روحونه په جوب د مارغانو کې روحونه په دې جسمونو کې نه دي او دا مشر دی وای د شهید روح په جسم کې دنه نه دی او دا بل مشر دی وای د نبی روح په جسم کې دنه نه دی د روایت کې دا راغلل د شهید روح دلته نه دی شهید روح بل ځای کې دی دا زما سره چې 147 سبق کې بیا حديث ده سمع جابر يقول قال رجل أين أنا يا رسول الله إن قتلت قال في الجنة يو صابر أغ نبي صلى الله عليه وسلم تي كچرت قتل شم چرت بيم نبي صلى الله عليه وسلم ورته په جنت کې اوس د دینه سم مراد ده دا زما سره جنابانو التشرف ده دا جنابانو مولانا شرف علي تانوی صاحب سے لکھی و جنابانو مومنین کی ارواح سبز پرندوں کے قالبوں میں عرش کے نیچے معلق رہتی ہے وای جنابانو د مؤمنانو روحونو مقام هغه ځای دی د شهید د روح مقام هغه ځای دی د نبی د روح مقام هغه ځای دی لاندې لګي کچرته وی چې دا قبر جنت ته وګوته کېدا اس پر دلیل یہ کہ لفظ قبر جو نصوص میں وارد ہے اس کی تفسیر عالم برزخ ہے نہ یہ خاص گڑا چنانچہ مومن قبر میں ہے اسی حالت میں وہ عرش سے بھی معلق ہے حالانکہ عرش عین حفرہ نہیں چرترت پہ کېدا مشر علماء دیوبند باندې کې په ما باندې بنئ و دلائل می درته پیش کړل د شهید روح په جسم کې نشتا ستاغه عبارت النص ولا قاعده ورته متوجه کا د نبی صلی الله علیه وسلم روح په جسم کې نشتا دا زما سره صحیح بخاری شریف دی د 41 سبق کې لیکي جنابانو هغه
مور دغه حارثه رضي الله عنها فرمای قال سمعت انس يقول اصيب حارثه يوم بدر وهو غلام فجاءت امه الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله وسلم قد عرفت منزله حارثه مني فإيك في الجنه اصبر واحتسب وان تكن الاخرى ترى مسنع فقال ويحك بيوي انها جنان كثيره وانه في جنه الفردوس ستا بچی به جنت بچی دی په جنت الفردوس کې دی د پاره ان شاء الله بل دغه کیسه چې تایید پیش کوم ان شاء الله.